مړه دا څه ستړي زندګي ده سړیه ډېرې تر راځه وروایه پخلی په خپله کوه جامې په خپله انځه یا الله پاکه زمونږ په خپل ملک باندې زمونږ رحم وکړې هلکه ای نوباجه راځي مرګي ده پیزار بار وباسه پیزار دې بین کې مرګري ویستې مې دي امیر صاحب بس ستړی ته به وایې چې مونږ درته وایو چې راځه نو ته د دې دغه مشر د دې ډېرې که نه په دې واشنګ ماشین کې کپړې د هلکان پرېږدي پوه شوې په دې بیسن کې مونږ ته دا دغه څه نوم دی دا لوښي څښا پرېږدي پوه شوې ولې د دې یوازې زه ذموار شویم چې دا به انځم تاسو له هلکه وروره ته ذموار نه یې د دې ډېرې مونږ ټول ذمواران یو ته یې هم ذموار یې زه هم ذموار دی ایوب به هم ذموار یي مرګي خو داسې کار کوئ مهرباني وکړئ هر سړی لاس خلاص کوي یاره په یو کس جاله نه ټیلوالی کېږي یاره نو تاسو خو په یو کس جاله ټیل وایئ مړه یار نو ګوره یوازې دا خبر نه ده چې یا زه لګیم یا به ته لګئ کله ناکله به د یو بل سره داسې ښه انډیوالي به کوو خو ملګري داسې کار وکړه ورشه دا کپړې مپړې کنګال کړه هغه ایوب د راتلو ټایم نه خو ایوب ته ووایه د خدای لپاره وایه دا پیزار بار وباسه یاره وایه خپې دې بین کوي وایه یاره بهر دا پیزار وباسه قالین نه تسخا کېږي په مخه مړه هغه ته خو چې زه خبره وکړم لکه وچ وښو ته چې اور واچې داسې اوچت شي ته ورته خبره کوه که نه مړه پویه کوئ سړیا زرې زرې دي ګوپې خو دا راته ووایه چې نن بیا د چا د پخلي نمبر دی او څه به پخوي لکه د چا نمبر دی خو زما ګناهګار نمبر دی که نه نور به څه خورو خو دال به دله پوخم جو دال خورئ که نه یاره یا امیر صاحب خدای ته وګوره د دې دال او شوپړو نه واوړه په اوږو کې دالونه نیغ نیغ وختو مړه صرف په یو خپل نمبر کې زه غوښه پخوم باقي تم دال پخې هغه بل هم پخې او هغه بل هم پخې مړه دا ځان څه کار جوړ کړل یاره ओ पठान भाई नाराज मत हो आज मैं तुम्हारे लिए अंडी बनाऊंगा मुर्गी वाला अंडी امیر صاحب مړه دا د څه شی راویستی دی یار دا څه شی دی دا خو چې سهار شي نوم بیاګی به پخومه چې ماښام شي نوم بیاګی به پخومه اے पंजाबी भाई हमारे घर में वो जो परतू का गुस्तान नहीं करते वो बच्चे अंडा बनाते हैं सुबह सवेरे अंडा बनाते हैं हर शाम को उसको अंडा बनाना आता है और तुम कहते अंडा बनाऊंगा तो गुट पशान दादा का सर्द निवल करता है दिमाग खराब दिल नहीं करता है बाहर जाओ ओहो पठान भाई गुस्सा मत करो चलो मैं तुम्हारे लिए गोभी का पराठा बनाऊंगा अरे हमारा ऐसी गैस सर को खतल करता है ऐसी सर से गैस खतल लगा रहा पसी गोभी पराठा पकाइनो पदे घर में की दाता जी शेद यार दादी से शराब से मणो कन्नन ने बाद अंडा द गोभी पराठा याद रखना सर में ने पमुट विस्तल करता है जाओ बाहर चारपाई को नस्कोर करो बैठ जाओ ओ पठान भाई पता नहीं तुम कैसा आदमी है मण दा वसी शेद है जमा बात आमिर से दात से शेख वल्ला इस्तेमाल करता है ता मड़ा यार आता था अंडी वेला अंडी अंडे ता ले वेले मुसलमान दा खुदे कि स्कूल पर ما खतने वे नो उम्र ले स्कूल पर शाते लिए लगा उर्दू को मदीज दकड़ो आगा जिस ता तो गुरु तुम खकुल खबर होगा यार भाई साहब तुम्हारे लिए मैं अंडी बनाऊंगा अंडी और तवे ना अंडा मड़ा मुसलमान दा खुदे सड़िया यार मेहरबानी जा मरगुर जाने वाली कोई नजर नखरी लर कोई يلا كبيختي دخيري وزي تاته من شل پیری ویل چې د حمام نه راوځي نو داور وسره بندوا یله کدی بین دی را لسمې بند کړي مړه مسلمان له خدای یو کار کوي یار د کار فټم دی خو ساتل د خپې دی لګین دا دی خو وای کنه یار مړه الو ها درو بلېګما اواز پکې خو لبم در ولېګما خو دا انډیوال ود دي او رینګ مکوا صحیح ده الو بیا سدي او قربانې لبم در ولېګما او واو بار بار رینګ مکوا انډیوال ود دي دا بدګړي بند کا الو خوشل پیری می درته وی چې درو بلېګم کنه انډیوال ودی د خو به مو باسا اوهو د سعودي عرب دا ټولې ټیم مو باسه مو تر لېګم د لکه سما ماشين خو نه دی لګولې چې ډرته وراولې کا پاکا بلګا مامو ولا وړو بچی مامو ولا چپ کا شوکه چو پړه د کو نرینګو او پتا ته ځان بدنامي ودشه دا کوک سر دی نه ولې
ساتو سترګې ورانې هلکه دیره نه ده خو سم د جهاد میدان ته جوړ شو دی یو وایي ما وویل او بل وایي نه تا نه ولما هلکه تاسو نه مونږ چېرته په دمه مړه باندې خوب کولی شو که نه د ورځې د کپیل غویم او د شپې ستاسو غویم خدای یو غرق نه کړی که مړه مړه مسلمانه ده خدای دا خبرې چې د ورځې کوي یاره پیسې راولېږه پیسې ولېږه مړه ټول واړه په آتش کې پراته دي سړیا ځان له کار راکړی دی مړه عجیبه کار کوئ اوه امیر صاحب معافي وشوه غلطي غواړم یا الله شکر چې دا خوب و مړ کړی نه یم زه چې وده شم لالۍ ساجده څنګه یې بچی د کنډدار مکې په خیر علي علي دا جیب خو دې دروند دروند دی تاسو داسې وکړئ ټکسي لاندې ولاړ د هغې نه سامان نه وخېجوئ ښه زه مخکې شو زویه ये सही है राजा सर ने सब लोग इकट्ठे हो रखे जा जदे का उनके तो दरिया कदर बदल जा स्टा कदर होता है ना बरो रखे जा अरे काफी وخېجه مه دې ته او बरो तो उच्च तो रखे जा उस पता का उनके अंदर से उसका तमाशे पकई उसे गुलाली प्लान दी ऊपर से पता पस्तर को नीचे तो नहीं लेना बड़ी دا सामान कम से केला ما دا غوړن سټی نیولې و کمرې دې ګوتې رسو کنه دوه تلا پوي نشوي یا سړی په دې سامان کې ټول پر دې نمونه دي زموږ پکې سشته و کنه اوهو یا ښځې زما خو بېخیر شوي و که نه د ذهن نه مې وتي و په دې غوټه کې صرف دا بادام زمونږ دي دا دومره پاو بادام چې کوم دي دا صرف زمونږ دي او دا باقي غوټې ټولې پردی دي دا یوه غوټه چې کوم ده دا ګلچي پړېدلې ده دا یوه غوټه چې کوم ده دا د جوړ لیدلې ده دا یوه غوټه چې کوم ده دا د ټوت تلې ده او دا غټه غوټه ده دا غټه دا د ټټو خاندلې ده د ټټو خاندلې او انشاءالله دې پلې چې لاړ شم نو تاسو له به هر شی راولېږم که خیر ښه او دا بادام 60 ټکه چې میلمنو ته یږدو څه شي لدی را پسې دا پردې سامان کور ته راوړو خو په لاره به دې غورځولی و که نه دا لږ دې راله پیملا ماته کړه بیا راوخې جاله کښېنه زه د باچا په تخت ناست یم بره به زما سره خبرې کوئ پاپا ته خو وي زه به تا له هر څه راوړم او تا خو ما موبایل هم رانه وړو دغه ځای کې خو حاجي دا خو یې به تا له ګړۍ راوړم او پبجي ګیم له به د آیپیډ راوړم هېڅ ټیم نه دي راوړي نه دې سپری راوړلی او سامان نه خو ټول له ټوتو نومونه پې لیکل دي خفه کېږئ مو ستاسو دا دواړه دي تاسو دواړه په ما باندې ډېر زیات ګران یئ او ستاسو د دې خبرو حل زما سره شته زویه چې زه ځم که نه د خپل آیفون بهترین موبایل نه دی دی په دې جیب کې پروت دی دا به که خیر تا ته پرېږدم او دا ګړۍ نه ده دا ما په 500 ریال اخیستې ده دا به تا ته پرېږدم او که خیر چې لاړ شم نو هغه آیپیډ به دله بیلټي کوم ټیک ده صحیح ده زه صحیح ده صحیح ده زویه چې ځمه دا موبایل به تا ته پرېږدم ښه اوس زه یاله شابه د مدرسې ټیم دی شاباش السلام علیکم حاجي صاحب وعلیکم سلام ټچ خان په خیر علي څنګه ښه حاجي صاحب خیر دی شکر دی انډیوالان دې ښه وو یاره ډېر زبردست و او ډېر خوند یې وکړو که نه ته مسافر سره د خپو کټه ختلی ولې مسلمان خپې خلک بهر پرېږدي سو لکه مطلب مې دا چې څپلۍ دې په خپو کړي کټه ختلی یاره ریالګي زور دی که نه زور دی واړه وایي سره د څپلو به څملې پوه شوې او سره د چشمو به وده کېږي او مړه ډېر قدر عزت مې دی په کور کې نو ته دا پرېږدی یا جنۍ دې خوا راشه علي رور دادا په خیر علي وګوره که نه څوک راغلی ये सड़ी दा सते वाले पे की ममंडा दोनम जान में तक को के ना आखिर मत पखतो दे ये रो दादा दिगई संगवा ډیګۍ ښه وه انجن ونه کړلی په دې څو ورځو کې به یې پال مات شي او بیا به مبارکۍ له موږ دواړه راشو رور دادا چې کله ډیګۍ راځي مبارکیلا نو ورته وای دې سړی له ملګا سیل غوړي راوړي او سرور پینځه دا کورنی چرګان راوړي لکوټي کمزور دی مې چډی دی کو یا خزي دا خبرې به کېږي خو ورشه دې رور له دې یو خانک بوتاوه راوړه نه رشه یو خانک کاجو او بادام ولا راوړه چې دا خېټه یې غوړه شي څه ډېر سپور راته ښکاري خورئ دې بالغو سره به مخه راوړه دا سړی ته ډېر ستړی ښکاري چې دا بالغ خو ته بل کېږدو نه دا شته ټیک دی ای به خیر دی صحیح یم ټیک یم یاره داسې کار وکړې رور مې حاجي صاحب چې سبا که خیر انشاءالله یا بله ورځ بره به زموږ ځای ته راشئ او هلته کې به بیا خبرې اترې نورې کوو صحیح ده اوس زه تللی شم نه صبر وکړه دا بوتاوه راوړي که نه نه رښتیا دا بادام وکړه بیا ځه بیا به وخورو نه بیا نه خورو نه بس لاړم یاره یا پروردګار نه دا ټرک بادام چې ما راوړي دا به څوک خوري
پاپا ساتلو ته څو ورځې پاتې دي؟ خانجي ته به کله ځې؟ یوړو دا څه وایه تاسو دا خو ایله زما یو ورځ شوه او بیا زما پتلو پسې یې راواغسته یا سړیا دا میلمانه بار راغلي ډول بالښتونه دي ډېرې والې کوشه چې دا یو بالښت دې راکاږه چې ویستم ولا زه یو تې راکړه هډوکی نشته پاپا ته به کله ځې؟ اوهو یا بچه دا خو ایله زما دویمه ورځ ده دا اوس زما غم نه دی راغستی خو د خپلو سامانونو راغستی چې پلار به کله ځي چې دا راته پاتې شي یا سړیا دا املا که دې ماتې شوي نه وي نو پاسه ګوتنې غی که میلمانه راغلي چې دا بالښت ورته کېږدمه ښکلی سیده کېنه پاپا ته خو هسې نه دی د موبایل خیال ساته دا زما دی داسې نشي ماتې کې یا الله چې دا رور به مې کله ځي 3 ورځې وشوې او پروت دی د ځان نه راپسې پروت خان راښکړلی چې چېرته لاړ شي دا ګړۍ موږ ته پاتې شي او د آیپیډ را راولېږي چې د پبجي نه مې څه مټ راته وباسو ای سړیا پاسه دا برنډه جارو کومه په کور کې راته ناستې سړیا پاسه خدای دې پوهه کړي الله عزیز هغه سړیا پاسه دې وکړه ولې د ملا نه دې راله پټو ویستو خدای خو دې بېخو باسه یې ښځې نوروایي د بنده په دې کور کې د ځای نشته ملګري ځانه د ټیکټ غم کوه او خپې د دې ملک نه وباسه که نه وجنې دې السلام علیکم ټچ خان خیر اجتو څه کې یاد دې نه شو هغه د سعودي عرب نه چې تازه راغلی وم د ریالګي زورو نو تا به راته څه وې حاجي حجت ګل صیبو او نن چې په ټیکټ پسې ګرځم نو حجتی شوم حجتی یا پروردګاره خو څه عجیبه نظام دی د دې خلکو نو چې ریالي نو زوري او چې ریال ختم شي نو زوري ختم شي مړه د ډوډۍ ټایم نه دی او چای به دې څښلی دا شیډي ته کا او ورو ځه خو یو خیال کوه چې شینې روانه چې لاړم درنه یا پروردګاره په دې حساب د اوسه پورې پوه نه شوم چې روپۍ ورسره یو خلک وایي کاکاجي سلام علیکم او لالاجي سلام علیکم او چې کله غریب شي جو تش سلام بې نه اچوي خو یوه خبره بل هم ده د چا سره چې روپۍ یې په خدای یقین وکړه که بل چالی ورکړي خو په دې خبره د اوسه پورې مې دماغ کار ونه کړو چې دا خلک یې ولې عزت او احترام او لالچ دې ساتي په کمنټس کې ووایئ